نن په ارګ کې چې کومه جلسه شوې ده د یو سپینګری ډاکټر لخوا زموږ د صحت په وزیر باندې کلک نیوکې شوې دي، او هغه افواهات په شکړې دي چې هغه هیڅ حقیقت نه لري. او د صحت وزارت دا په کلک رد کړی ده چې هغه ډاکټران چې د دوه خوله یا ډاکټران د وظیفې منپک شوې دي چې هغه دلته ضرورت دی، او ما د خدمت په خاطر باندې راغله دی. هغه چاته موږ چانس نه ورکو چې هغه زموږ افغانان زوروي، هغه چاته موږ د خدمت چانس نه ورکو چې هغه قصدن فساد ته لاره هواروي. په کار دی چې په واقعیت د دې ولس او د دې وطنوالانو خدمت کوي. په شپخانو باندې زه هم ګرځم، د ډاکټرانو اخلاق مو چې وګوري باور تاسو په اله وکړي، د دې خپل افغانان سره داسې کوي لکه دښمنانو په څیر باندې. زموږ وزیر کار غواړي، زموږ افغانان کار غواړي، موږ هغه چاته د خدمت موقع نه ورکو چې په فساد باندې ښکیل وي او فساد ته لار هواروي. دا هغه اشخاص چې په دې شل کلونو کې زموږ د افغانانو لپاره هیڅ توره ونه کړله. په دې شل کلونو کې زموږ افغانان هغه ملک دی، ملک پاکستان، ایران، هند ملکو ته د علاج لپاره تګ راتګ کولو، ټول افغانان شاهد دي. د هغه ډاکټر ته ډاکټر نشه ویلی چې د سردرد یا د خېټې په ګولیو باندې پوهیږي. ډاکټر هغه ته ویل کیږي چې په هغه قوي وسایلو چې په خارج کې استعمالي کې بدی باندې سر خلاص شي. ستاسو په شپخانو کې خود ورځ شل پنځوش ماشومان مري. ستاسو په شپخانو کې باور تاسو په الله او کې روغ انسان در بدره کی جیب خالی شوه دی. تاسو په دې شل کلونو کې فساد کړی دی، درغلیان مو کړی دی، د دې ملت په سرنوشت مو لوبي کړی دی، او دا ملت مو در بدره کړی دی. موږ ته مو پلج سیستم سپارلې دی. زموږ وزیر کار غواړي په شان پلج انسانان الته پرې خول چي دي. دا د دې ولس سره ظلم دی، باور په الله او کې ظلم دی. زموږ د افغانان چې په دې بارډرونو کې په عذابیږي، تکلیفیږي، بې عزته کیږي، دا د دغه سي ډاکټرانو له وجې. شل کلنه اداره کې څومره پیسې راغلي دو دې ماته یو ثابت کې کومه توره کړې ده. زه ولې غوڅوک خوخو چې هغه د دې وطن او د ولس لپاره خدمتګاران وي، او موږ همیشه د حق ملاتړ یو، او هغه شخص ته زیات ارزښ ورکو چې هغه په واقعیت په یو څه پوهیږي او د دې وطن لپاره خدمت کوي. السلام علیکم ورحمت الله.